او یو کول مدرسه د میدان په علاقہ یو کول مدرسه د میدان په علاقہ او سکول طالبان د ګلونو باغچه جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ او دا علم یو گلشن دے په میدان باندې زلیږي او دا علم یو گلشن دے په میدان باندې زلیږي او دا دینا چنی د دینا په هر خوا باندې بهيږي او د دین چنی د دینا په هر خوا باندې بهيږي د دینا چنی د دینا په هر خوا باندې بهيږي او دا علم بهر برد بس خواري گتری رانا جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ او یو کول مدرسه د میدان په علاقہ یو کول مدرسه د میدان په علاقہ او سکول طالبان د ګلونو باغچه جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ او مولانا خلیل احمد دا احناف ترجمانا مولانا خلیل احمد سب دا احناف ترجمانو او مولانا شیخ ضیاء الحق مفسر دا قرآن او مولانا شیخ ضیاء الحق مفسر دا قرآن مولانا شیخ ضیاء الحق مفسر دا قرآن او بل مفتی ثناء الله لری کلی لهجا جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ او یو کول مدرسہ د میدان په علاقہ یو کول مدرسہ د میدان په علاقہ سکول طالبان د ګلونو باغچه جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ جامع ثانویہ او فصیح لری زبان دا مولانا مقدم خان او فصیح لری زبان دا مولانا مقدم خان او ماهر په بلاغت کی مولانا گلنواز خان او ماهر په فصاحت کی مولانا گلنواز خان او ماهر په بلاغت کی مولانا گلنواز خان او خایس د دې چمن دې مولانا فضل مولا جامع ثانویہ جامع ثانویہ او خایس د دې چمن دې مولانا فضل مولا جامع ثانویہ جامع
ثنایا جامع ثنایا کول مدرسہ د میدان په علاقہ یو کول مدرسہ د میدان په علاقہ او سکول طالبان د ګلونو باغچا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا اخلاق با کمال دی مولانا ممتاز الناس اخلاق با کمال دی مولانا ممتاز اللہ سے بالا د تصوف دے بل مولانا ناصر خان سے او پلار د تصوف دے بل مولانا ناصر خان سے پلار د تصوف دے بل مولانا ناصر خان سے علوم خزانہ د مولانا زاہد اللہ جامع ثنایا جامع ثنایا علوم خزانہ د مولانا زاہد اللہ جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا او یو ګل د ګلستان د مولانا مراد علی سے یو گل د گلستان دے مولانا مراد علی سے او وارث می دا جانان دے مولانا ارشاد علی سے او وارث می دا جانان دے مولانا ارشاد علی سے وارث می دا جانان دے مولانا ارشاد علی سے او محنت کړی طالبانو ساقاری نجیب اللہ جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا او یو کول مدرسہ د میدان په علاقہ یو کول مدرسہ د میدان په علاقہ سکول طالبان د ګلونو باغچا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا او بنیاد دی چمن اخ مولانا پزالها قائم او بنیاد دی چمن اخ مولانا فضل حق او مفتی مبارک زیب سے بوائی پا ہر زیکی حق او مفتی مبارک زیب سے بوائی پا ہر زیکی حق مفتی مبارک زیب سے بوائی پا ہر زیکی حق خارج تری علوم دادا علوم واچنا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا اولی کالی اشعار دی پری حیات اللہ دیوبندی اولی کالی اشعار دی پری حیات اللہ دیوبندی ویال ور سرا دی بل اکرام اللہ حنفی ویال ور سرا دی بل اکرام اللہ
حنفی وایال ورسره بل اکرام الله حنفی او قال ما بمی چلیگی چی ترسو یم پا دنیا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا یو کول مدرسه د میدان په علاقه یو کول مدرسه د میدان په علاقه او سخ کول طالبان د ګلونو باغچا جامع ثنایا جامع ثنایا جامع ثنایا